یو موضوع چې ټولو ارواپوهانو او فیلسوفانو همیشه په دې باندې خبرې کړې دي هغه د لاشعور خبره ده. دغه خبره کېدله د واضح ډول نه کېدله د ډېر پخوا راهیسې. په 18مه پیړۍ کې لایبنیز وایي چې انساني فکر یو دوامدار جریان دی چې یوه برخه د شعور تر کنټرول لاندې ده او یوه برخه د شعور د کنټرول نه وتلې ده. په 18مه پیړۍ کې فرانس انتون مسمر یو المانی ډاکټر او هغه دا ادعا کوله چې هغه څه چې د شعور نه ښکته دي یعنی شعور ورته لاسرسی نه لري هغې ته د هیپنوز د لارې لاسرسی پیدا کېدلی شي. په 19مه پیړۍ کې سترو فیلسوفانو لکه شیلینګ، شوپنهاور، نیچه دوی د انسان په اروا کې د شیشې غوندې یو جوړښت باندې فکر وکړ چې هغې ته پسیښې نوم کېښود. پسیښې چې پسیښې په حقیقت کې هندارې ته وایي، د واقعیتونو یوه هنداره چې د انسان په دننه کې شته ده او هلته د واقعیتونو شکل نیسي او دغه هنداره د شعور د کنټرول نه وتلې ده. نو په دې شرایطو کې دې ته زمینه مساعده شوه چې تجربوي ارواپوهنه رامنځته شي. یعنی ارواپوهنه چې په حقیقت کې په پیړیو راهیسې یوازې د مذهب او د عقیدې او د فکر او د ټوټکو او دې شیانو سره ارتباط درلوده، هغه راځي د علم ساحې ته او د تجربې ساحې ته راننوځي. فروید چې خپل نظریات تکمیلوي په دغه وخت کې ډېرو سترو ډاکټرانو لکه شرکو په پاریس کې، برویر، برنهایم دوی هم کار کړی دی. نو دوی دې نتیجه ورسېدل چې د انسان په فکر کې په دماغ کې یو څو شیان دي لکه فکرونه دي، ادراکات دي، عواطف دي، کلمات دي، معنا لرونکي حرکات دي یا معنا لرونکي کړنې دي او غرایز دي. دا ټول سره یو ځای شي د دې نه اروا جوړېږي او یا که ووایو ذهن جوړېږي، روان د دې نه جوړېږي. نو په دې وخت کې فروید په 1900 کال کې د فلور مفکورو ته یو شکل ورکوي او هغه د انسان اروا په 3 برخو باندې ویشي. روان 3 پوړه لري. یو پوړی هغه څه دي چې زموږ د شعور په ساحه کې دي، موږ په پوهیږو، درک کوو، په فکر کولای شو. یو هغه څه دي چې د شعور نه وتلي دي، د لاشعور په برخه کې دي چې هغه کې زموږ غرایز راځي، زموږ هغه پټې غوښتنې راځي، زموږ خواهشات پکې راځي. یعنی د انسان د ذهن هغه برخه چې د هیره ده، هغه برخه چې د هیره ده او محرکه برخه ده. محرکه په دې معنی چې د په شخصیت باندې او د په تصمیمونو باندې اغیز لري. او بل تحت شعور یا هغه برخه ده چې د شعور نه وتلې ده، هیره شوې ده مګر لا شعوري نه ده. شعور کولای شي چې هغه ته لاسرسی ولري او پیدا کړي او بیرته یې راوباسي. یعنی د شعور او لاشعور ترمنځ یو شی، یو سطح ده. استاد منل کله کله موږ وایو ته درې به خبره مې په زړه ګرځي خو را یادېږي نه، په زړه مې ګرځي خو ایره مې ده. دغسې دا په حقیقت کې له همدغه نیم لاشعور حالت سره تعلق لري. په 1920 کال کې فروید د خپل نظریات بیرته سره بیا هم شاربي او منسجم کوي. فروید داسې وایي چې د زمونږ عواطف، احساسات، نظریې، مفکورې، ادراکات چې موږ ویل چې د انسان روان جوړوي، دا داسې دی لکه د کنګل یوه ټوټه چې په اوبو کې 9 برخې په اوبو کې ډوبه ده، یوه برخه ښکاري. هغه یوه برخه چې ښکاري هغه د شعور برخه ده. یا په بل عبارت د انسان هغه روان ورته وایي، اروا ورته وایي، ذهن ورته وایي، هر څه چې ورته وایي، هغه 90% د انسان له کنټروله وتلې ده، په ناخبرۍ کې ده. او دغه 10% هغه برخه ده چې موږ په خبر یو او زموږ فعال حافظه تشکیلوي. دغه څه دي. په دې باندې بیا فروید د اجتماعي نظره یو بل څادر هم غوړي په همدغه کنګل باندې، یعنی په بل ډول سره تقسیموي، بل ډول شي ویشي. یوه برخه د اس په نامه باندې دی، داس اس. اس په المانی کې یو ضمیر دی چې د مخنث شي د پر استعماليږي او د دا معنا ورکوي. یا کومه پښتو کې د مناسب معادل ورته دغه پښتو کې هغه څه ته ویل کیږي چې په وجود قانع یو مګر نوم پې نشو ښودلی، فکر پې نشو کولی، یو ډول زمونږ د کنټرول د ساحې نه وتل. د هغه وخت کې موږ دغه کلمه ورته استعمالوو. دغه د عواطفو او د لاشعوره غرایزو ذخیره ده.
استاد منلای امدا نه د چې اډ ورته وایو آی ډي اډ دا به انګلیسي ترجمه ده، ترجمه باندې به ورسته راشو. خو د اډ به ترجمه هغه معمولا کیږي، هغه باندې به ورسته راشو. نو دا داس اس د لاشعور غرایزو ذخیره ده. د دې د پاسه یا د دې په څنګ کې یو بل واحد شته دی چې هغه زه دی. زه یا داس ایش د لومړي شخص ضمیر دی، فاعلی ضمیر دی، لکه پښتو کې چې زه فاعلی ضمیر دی، او دا د شعور سره ارتباط لري. هغه څه چې مونږه د خپل چاپیریال سره او د واقعیتونو سره تطابق ته آماده کوي. په څنګ کې درېمه برخه ده چې فروید ورته اوبر ایش وایي یا تر ما پورته، تر ما بره. دا هغه ممنوع شوي شیان، هغه شیان چې د اخلاقو د خوانه د منلو وړ نه دي، د مشرانو د خوانه د منلو وړ نه دي، د ټولنې د خوانه د منلو وړ نه دي، یا هغه ټولنیز قوانین چې په دې باندې حاکم دي، هغه یو تعداد غرایز نه پریدي چې اشباع شي. نو دا غرایز ځپل کیږي او بل اخره د شعور د سطح نه ښکته لویږي. نو دا هغه زمونږ اخلاقی بیکګراوند دی چې دا دریم برخه تشکیلوي. دا شان بیا وروسته چې په نور ژبو باندې ژباړل شوي دي. په فلسفه او په ارواپوهنه کې یوه ډېره غټه ستونزه د ژباړې ده، ځکه هغه څوک چې فکر وړاندې کوي هغه د خپلې ژبې په چوکاټ کې فکر کوي، او د دغې ژبې په چوکاټ کې هره کلمه خپل وزن هم لري، او ستاسې په اصطلاح هره کلمه خپل سیوری هم لري. کله چې بلې ژبې ته انتقالیږي خپله معنا به انتقال شي، مګر سیوری ورسره نه انتقالیږي، هغه ضمني معناوي نه انتقالیږي. نو دغه درې برخې چې فروید وټاکلې، داس اس، داس ایش او داس اوبر ایش، دای کله چې فرانسوي ته ترجمه شولې، سا موا او سیغ موا په نامه باندې ترجمه شولې، چې بیا هم د الماني سره یو څه نږدېوالی لري. مګر کله چې انګریزي ته ترجمه شولې، په انګریزي کې دغه لاتینی اصطلاح ورته وکارول شوه، اید هم دغه معنا لري، مګر په انګریزي کې هغه عاطفي بار چې دغه لري یا اټ لري، اید نه لري. دا هغه اعتراض چې د په ترجمه باندې کیږي. د زه د پاره د ایګو کلمه وکارول شوه. ایګو په لاتینی کې زه ته وایي، او بیا ایګو کله په سلف ترجمه شوی دی چې سلف ځان ته وایي. نو دا د ترجمو یو مشکل دی چې طبعا په هر ژبه کې یو څه ستونزې پیدا کوي. نو دغه که اوس موږ د نږدې نه وڅېړو، د اډ یا داس اس ټول هغه څه چې موږ له ځان سره په زیږېدلو کې راوړو او زموږ د وجود یوه برخه ده. دا زموږ غرایز تنظیموي. استاد منلای کوچنی چې کله دنیا ته راځي، د فروید له نظره د په خپل شخصیت کې یوازې اډ لري، ویلی سو د په خپل شخصیت کې یوازې اډ لري، یوازې ړانده هوسونه لري او له درد سره مخالفت لري، نور څه نه لري. له درد سره مخالفت لري او د لذت سره مینه لري، او نور د فکر کوي. که چېرته د فکر کولو اصطلاح دلته وکارولی شو چې دا ټوله دنیا پرته د ده نه بل مفهوم نه لري. دغه حالت چې دی هغه د شخصیت اډ ده، دا اډ دی. دغه څه چې ماشومې له ځان سره راوړي دا عموما د شعور د ساحې لاندې نه راځي، د شعور نه بیرون پاتې کیږي او شعور په هغې باندې حاکمیت نه لري. د دې دپاسه چې دویمه درجه راځي هغه د ایش یا د زه یا د ځان یا د خودي موضوع ده، او یا ایګو په شرقي ادبیاتو کې موږ د دې لپاره د خودي کلمه استعمالوو. دغه انا چې وایو، انانیت ځینې جوړېږي، همدې سره ارتباط لري. دا دوه مخې لري. یو د زه دپاره، د ځان دپاره، د ما دپاره یو ایډیال دی. څنګه زه یو ښه انسان کېدلی شم، څنګه زه یو کامل انسان کېدلی شم. نو هغه کامل انسان چې زما په نظر کې دی، هغه ښه انسان چې زما په نظر کې دی، زه غواړم چې هغې ته ورسېږم. دا د زه ایډیال دی. او یو ایډیال زه دی، یعنی زه چې کوم ځای ته ورسېدلم هغه وخت به کامل وګڼل شم. دغه دواړه اړخونه د انسان شخصیت یا د انسان انانیت یا خودي سره په چوکاټ کې راولي او دې ته جهت ورکوي.
د اټ په حصہ کې تاسو ول چې د لاشعور سره تعلق لري. څنګه ایګو بیا له شعور سره تعلق لري؟ ایګو له شعور سره تعلق لري. البته د ټول طبقه سره لسی په یو کارخانه دی بیل شوی. د ایګو په حصہ کې یو مثال که اجازه یو ماشوم په ابتدا کې خو اټ ده د شخصیت اټ ده د یو ډون حواس ده بل څه نه ده. ماشوم یو وخت یو اور ویني، د اور شایسته لمبه ده، د ده زړه غواړي چې لاس وروړي ساتیري ورسره وکړي، د لاس ور مخکې کوي، د چون اټ ده د یو ډون حواس لري، په دې نه پوهېږي چې دا څه شی دی، لاس یې سوځي، بیا بل وخت احتیاط کوي، بیا لمبې ته لاس نه وروړي. دغه تجربې دته دا ور زده کړل چې زه خپلو ټولو ړندو حواسونو ته نسم رسېدلی. دې تجربې دته دا ور زده کړل چې له چاپېریال سره باید تطابق پیدا کړي، په چاپېریال کې باید د ژوند کولو چال زده کړي. داسې هم نه کېږي چې څه د زړه غواړي هغه به کېږي. د دې تجربې په وجه چې دی کومه پوهه حاصلوي یا کوم شعور حاصلوي، دغه په حقیقت کې ایګو ده. دا د انسان د شخصیت یو دومه مرحله ده چې په اولې مرحلې زیاتې شي. دغسې مثال ورکولی شو. یو غرایز شو چې هغه دنیا نه پیژني، یو زه شو چې دلته دنیا کشف کوي، دنیا پیژني او په دنیا کې د ځان دپاره ځای لټوي، خپل محدودیتونه پیژني او څنګه کولی شي تر ټولو ډېر ځای ونیسي. د دې په څنګ کې یو بل درېیمه درجه عامل هم شته دی چې هغه پر ما بر دی. زه هر څه چې وغواړم نه شم کولی، نو د دې لپاره باید زه داسې میکانیزمونه ولرم چې ما د دې نه منع کړي. دغه منع کول د یو فوقالعاده قدرت له لارې کېږي چې دا فوقالعاده قدرت ټولنیز قدرت دی، د مور و پلار تصویر دی، دا ټول سره یو ځای کېږي او هغه څه چې زه د خپل قدرت په باره کې تصور لرم، د لایتناهي قدرت او د مطلق قدرت، هغه راته محدودوي. نو دغه درېیمه برخه دا ما دې ته مجبوروي چې ډېر شیان له خپل شعور نه وتمبوم شاته. هغه څه چې زه کول غواړم او نه یې شم کولی، بهتره دا ده چې دا زه هیر کم. نو د هیرولو خبره ده چې دا شعور شاته تمبول کېږي. نو په دې حساب باندې د انسان د شخصیت درېیمه ځانګړنه یا درېیم قوت یا هر څه چې ورته وایو دغه سوپر ایګو، دا بیا د ایګو برخلاف تر ډېره حده بیا هم د لاشعور سره تعلق لري. د لاشعور سره تعلق لري او د شعور او لاشعور ترمنځ د پولیس حیثیت لري چې څه شی لاشعور خواته بوځي او څه شی په شعور خواته راپرېږدي. استاد منلی، یو ماشوم د چاکلیټ ویني زړه یې ورته کېږي، دی هغه خوري، مور یې راځي سپکوي یا حتی څپېړه ورکوي چې دا کار دې ولې وکړو، دا چاکلیټ د مېلمنو لپاره و، د تا لپاره نه و. دی ویرېږي، بیا د مور له ویرې چاکلیټ نه خوري. زموږ په عادي ژبه کې د ده عقل دته وایي چې که چاکلیټ وخوري نو بیا د مور وهي او دا کار مه کوه. دا د فروید په حساب باندې دا په حقیقت کې د ایګو حکم ده. ایګو یې ورته وایي چې ته باید له ماحول سره له چاپېریال سره سمون پیدا کړي. خو که مور په عین حال کې دا خبرې هم ورته کوي د ماشوم ته، ګوره دا څوک چې چاکلیټ خوري په پټۍ خوري، د مور پلار خبره نه مني، دا بیا بده خبره ده، دا بیا سم کار نه دی. دا په دې ماشوم کې یو اخلاقي وجدان پیدا کوي، د وجدان تخم شیندي. دغه بیا کولی شو چې سوپر ایګو وایو. هلته د ایګو په حالت کې دی له ویرې او له محیط سره د سمون په خاطر باندې یا د عقل په غوښتنه باندې، هغه عقل چې وجدان نه لري، خو صرف د عقل حکم دا دی چې نه دا چاکلیټ باید ونه خوري. خو کله چې د زړه ته هم دا پریوځي چې نه سړی باید د مور خبره ومني، که د مور خبره ونه مني بده ده، که غلا وکړي غلا ډېره بده ده، او دا د زړه له تله ومني، دا په حقیقت کې بیا د ایګو حکم نه دی، دا بیا د سوپر ایګو حکم سو. دغسې تعبیر کولی شو؟ بالکل هم دغسې ده. په ساده الفاظو کې واقعا هم دغه تعبیر کېدلی شي چې هغه څه چې زه د چاپېریال سره د تطابق په خاطر کوم، هغه د شعور په ساحه کې پاتې کېږي. مګر کله چې هغه واقعي عیني عامل له منځه لاړ شي، مور نشته، نو زما څوک مخه نه نیسي چې چاکلیټ راواخلم او ویې خورم. مګر بیا هم زه چاکلیټ نه خورم، سره دې چې پوهیم چې مور نشته، مور راباندې نه پوهېږي، نو دلته ما د چاکلیټ نه خوړل ته یو اخلاقي ارزښت ورکړ او دغه بیا ورو ورو شاته تمبول کېږي او په لاشعور کې یا په تحت شعور کې ورننوځي. استاد منلی، که په غیر فني ژبه د فروید اډ ایګو او سوپر ایګو معادل ورته پیدا کو، آیا ویلی سو چې اډ یعنی د انسان ړوند حواس، ایګو یعنی د انسان عقل، او سوپر ایګو یعنی د انسان وجدان،
درسته ده پوره به نه تطبیقي شي، خو د دې له خاطره چې یو سړی یو ابتدایي برداشت ولري دغسې د ابتدایي برداشت پر دا بیخي کافي ده، ځکه چې وجدان هم همدغه ته وایي چې هغه وخت کې چې زه شاهد نه لرم، هغه وخت چې زه معنی نه لرم، د یو شي نه ځان معنی کوم، دا په خپله د وجدان تعریف دی. نو د فروید دغه تقسیمات عملا څه نتیجه لري، په همدې باندې به یې ختمه کړو. عملي نتیجه دا ده چې ډېر رواني مشکلات له هغه څه نه پیدا کېږي چې موږ د شعور د ساحې نه شاته تمبولي دي. که تاسې باندې یو غم راشي، یو دوست سره شخړه وکړي یا یو بل دغه، ستاسې به هغه جنګ چون تاسې ډېر ځوروي، هغه به شاته وتمبوئ، په اصطلاح هیر به یې کوي، مګر ستاسې معده به په سوي شروع وکړي. دا هغه جواب دی چې لاشعور یې په یو بل ډول باندې ستاسې دغه قصدي هیرونې په مقابل کې یا د غیر قصدي هیرونې په مقابل کې د درد په مقابل کې تاسې کومه دفاع پیدا کړې وه، د هغې یو بل اړخ راوځي. نو اوس د دې دپاره چې دغه مشکل ستارفه شي، باید ته دا ومنې چې دغه خبره شوې ده، او که دا خبره شوې دا طبیعي خبره ده او په دې کې کومه ستونزه نشته ده، داسې خبرې نور هم کېږي، د عقل ساحې ته باید راولي، بحث پرې وکړي. نو د دې دپاره چې دا شیان راوسپړي، بهترین لار دا ده چې خبرې وکړي. د ارواپوهنې په برخه کې او د رواني درملنې په برخه کې ډېره مهمه خبره اوس د خبرو تداوي ده. نو که په زړه دې ونه ساتل، ودې ویل، هغه شدت چې دا لري هغه د منځه ځي او بالاخره تا کم ځوروي، او دا امکان کمیږي چې روحي مریض سو، دا امکان کمیږي چې موږ د روحي مرض خواته بوزي. له بل لوري ځینې شیان دي چې هغه موږ تمبولي دي شاته. ماشومتوب کې یوه پېښه راباندې شوې ده، دردونکې پېښه ده، هغه موږ هېره کړې ده، مګر تر اوسه پورې هم مثلا موږ نشو کولی چې د غوا غوړي وخورو، د غوا د غوړیو نه کرکه کېږي. دغه کرکه هېڅ دلیل نه لري. دا کېدلی شي چې د ژوند د یو داسې پېښې سره تړلی چې په ماشومتوب کې د غوا د غوړیو سره په څنګ کې موږ ته یو بله صدمه رسېدلې، هغه صدمه خو موږ هېره کړله، مګر دغه شی چې په دې څنګ کې موجود و، په دغه کې موږ د ویره په دې کې ځای کړله. نو د دې لپاره چې دغه ویره د منځه لاړه شي، بیا هم ضرورت دی چې موږ د روان ټیټې برخې ته ورښکته شو. او د دې د ورښکته کېدلو لپاره د فروید په نظر باندې څو شیان ډېر مهم دي. یو خوبونه دي، انسان چې خوب ګوري، په خوب کې یو شمېر د خوب مواد د ورځني ژوند پېښې دي، او یو شمېر یې هغه زاړه یادونه دي چې موږ شاته تمبولي دي او نه یې پرېږدو چې سر راښکاره کړي. نو هغه په خوب کې سر راښکاره کوي په سمبولیک ډول باندې. دغه ساحې نه باید استفاده وشي د پټو شیانو د پیدا کولو لپاره. بل مهم ټکی چې موږ په باندې تکیه کولی شو، هغه زموږ د خولې غلطېدل دي. کله چې غواړو چې یو شی ووایو، د هغې شي په ځای باندې بل شی ووایو. د دې نه اکثره ارواپوهان دا مطلب اخلي چې په هغه ځای کې یو پټ څه پراته دي، او که هغه وسپړل شي هغه پټ څه هم راښکاره کېږي.